چا درته وی چې د توپان په شپه دې شمې راوړې زما په قبر نه بلیږي راټولې کا. مننه جی. اسمان ګړیږي د غنمو ګېډۍ زر تړه وچې سترۍ رانه لمدیږي راټولې کا. لار د زندګۍ ونیسي لکه سړی چې قرضدار د مرۍ ونیسي او چې مشران مې د وطن په غلامۍ عدد شو څوک به په لاسو کې بیرغ د ازادۍ ونیسي. د دې پروګرام صدر د باجوړ یو نامتو شاعر ادیب نقاد د دریو کتابونو تخلیقکار مشر شاعر باچازاده هیران صاحب ته ډېر درناوي بلنه ورکوم چې راشي او تاسو ونازئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ژوند راناخلې که جانانه د ژوندون به مې کې ژوند راناخلې که جانانه د ژوندون به مې کې پستنه مه ګوره په ځان پسې راستون به مې کې. ژوند راناخلې که جانانه د ژوندون به مې کې پستنه مه ګوره په ځان پسې راستون به مې کې. د مینې رنګ دی څه په بل رنګ په لیمو کې اوړي د مینې رنګ دی څه په بل رنګ په لیمو کې اوړي چې سترګې وانړې بیخي سر په زنګون به مې کې. مننه جی. د مینې رنګ دی څه په بل رنګ په لیمو کې اوړي چې سترګې وانړې بیخي سر په زنګون به مې کې. د زړه په زخم کې مې څوکې د بڼو پرېږدوه د زړه په زخم کې مې څوکې د بڼو پرېږدوه چې بې سکونه شمه یاره په سکون به مې کې. او د غره لمنې له چې نه ځمه نو چرته به ځم د غره لمنې له چې نه ځمه نو چرته به ځم رمه د ګډو او چوکه دې راکړه شپون به مې کې. د غره لمنې له چې نه ځمه نو چرته به ځم رمه د ګډو او چوکه دې راکړه شپون به مې کې. ما در کتلي تا خاندلي په خوله ګټه کېده ما در کتلي تا خاندلي په خوله ګټه کېده که د مین نامه دې راکړه له تاون به مې کې. او د سترګو تورم د غزل تورو له را دې وړمه د سترګو تورم د غزل تورو له را دې وړمه وړه خبره هم حیرانه خو مضمون به مې کې. ټول حاضرینو ته د زړه تله سلام کوم او هغه ما چې څه ویل هغه خو اشنا وویل لا ما به دغسې ویلی که نه. دا یو خبره درته زه کوم چې دا وطن دا راروان نسل دا پښتو ژبه دا زمونږ ده دا به موږ پالو که د زړه په وینه وي او که د وجود په خوله وي. ډېره مهرباني. یو قید شوي یو بس یو دوه درې شعر درته ویم چې پښتونه وخت نه تېرېږي راټولې کا پښتونه وخت نه تېرېږي راټولې کا د تاریخ پاڼې دې ورکېږي راټولې کا. چا درته وی چې د توپان په شپه دې شمې راوړې چا درته وی چې د توپان په شپه دې شمې راوړې زما په قبر نه بلیږي راټولې کا. مننه جی. اسمان ګړیږي د غنمو ګېډۍ زر تړه اسمان ګړیږي د غنمو ګېډۍ زر تړه وچې سترۍ رانه لمدیږي راټولې کا. ډېره مننه جی. مننه جی. اسمان ګړیږي د غنمو ګېډۍ زر تړه وچې سترۍ رانه لمدیږي راټولې کا. زلفې دې ورځ په ورځ خورېږي راټولې کا. لیونۍ لاس دې نه ماتېږي راټولې کا. مننه جی. زلفې دې ورځ په ورځ خورېږي راټولې کا. لیونۍ لاس دې نه ماتېږي راټولې کا. د لارې سر دې سر ته نه رسي په یو حل کې د لارې سر دې سر ته نه رسي په یو حل کې هسې خبرې اوږدې کېږي راټولې کا. مننه جی. د لارې سر دې
سر ته نه رسي په یو حل کې هسې خبرې اوږدې کېږي راټولې کا ستا د یادونو د کیمور شمال ته ودرېدمه ستا د یادونو د کیمور شمال ته ودرېدمه حیرانه زلفې مې ورانېږي راټولې کا مننه جي ښه جي مننه جي رهید کېږي دوه درې شعرونه ورته ووایم چې راشه چې دیره د زړه په چم دې کم راشه چې دیره د زړه په چم دې کم یا د جانان غمه چې په غم دې کم بیا چې خپل مین په کاڼو نه ولې بیا چې خپل مین په کاڼو نه ولې یخ کلیا ودرېږه چې دم دې کم مننه جي بیا چې خپل مین په کاڼو نه ولې یخ کلیا ودرېږه چې دم دې کم دا براته نه وایې چې ګرانه یم دا براته نه وایې چې ګرانه یم ای د جنون لارې یو قدم دې کم یا بودکدې تا بادول غواړم یا بودکدې تا بادول غواړم زه ویم چې مینا دې کم حرم دې کم ډېرې بېګناه وینې دې توی کړلې ډېرې بېګناه وینې دې توی کړلې ښه نه د ټوپکه چې قلم دې کم مننه جي ډېرې بېګناه وینې دې توی کړلې ښه نه د ټوپکه چې قلم دې کم نه خیجي د یو لاسه پړق نه خیجي یاره ما درخو کا چې ادم دې کم اشنا صاحب یو دوه درې شعرونه وایم چې زه چې د ښایست په نظر پرېوتم زه چې د ښایست په نظر پرېوتم مینه شوم د زړونو په سر پرېوتم وخته چې د عشق په تور دې تور کړمه وخته چې د عشق په تور دې تور کړمه اوس د دلایلو په غر پرېوتم نن چې دې په ډک محفل کې یاد کړمه نن چې دې په ډک محفل کې یاد کړمه مالګه د رقیب په پرهر پرېوتم ستا د زلفو سوری چرته رابشي ستا د زلفو سوری چرته رابشي زه ورته د اوس نه پنور پرېوتم خلک په تیارو کې تندکونه خوري خلک په تیارو کې تندکونه خوري زه حیران په زیړ مازدیګر پرېوتم یو دوه شعره د زاړه غزر چې ستا د نظر په آینه کې خپل مقام پیژنو ستا د نظر په آینه کې خپل مقام پیژنو مونږ د اول ټنګ نه ساقي د میو جام پیژنو د لمبو غیږه کې ژوندون د لوګو غیږه کې مرګ د لمبو غیږه کې ژوندون د لوګو غیږه کې مرګ مونږ د پتنګ غوندې د خپل عشق انجام پیژنو د وخت سامراج مې د په سترګو پټۍ نه اړوي د وخت سامراج مې د په سترګو پټۍ نه اړوي مونږ مغربي خلک په ښار کې د باګرام پیژنو لکه رقیب په خلکو تور او پیغور نه لګوو لکه رقیب په خلکو تور او پیغور نه لګوو مونږ بام ته خیجو خو د ښکلو احترام پیژنو بس د بل غزل یو دوه درې شعر درته وایم چې هسې خبره ده چې ورک بشي ورکیږي سړی هسې خبره ده چې ورک بشي ورکیږي سړی د ژوند په دشتو کې ټول عمر آبادیږي سړی د محبت د زوره دی الله وساته د محبت د زوره دی الله وساته که زړه بد وي او که ښه په غرونو خیجي سړی د زما د قام وګړو کلکې کلکې خپې لګوئ زما د قام وګړو کلکې کلکې خپې لګوئ ځمکه لمده ده خټې شوي دي ښویېږي سړی زما د قام وګړو کلکې کلکې خپې لګوئ ځمکه لمده ده خټې شوي دي ښویېږي سړی چې د ولس
ترمنځ نوغې د نفاق وباسي چې د ولس ترمنځ نوغې د نفاق وباسي عمر له دروند شي په درنو ټکو یادېږي سړی پستنه مه ګوره په ځان پسې راستون به مې کې پستنه مه ګوره په ځان پسې راستون به مې کې څوک چې په چا پسې راستون شي راستنیږي سړی مننه جی پستنه مه ګوره په ځان پسې راستون به مې کې څوک چې په چا پسې راستون شي راستنیږي سړی حیرانه نه وایي په خوله یو بل ته هېڅ نه وایي حیرانه نه وایي په خوله یو بل ته هېڅ نه وایي چې محبت کوي په سترګو کې پوهېږي سړی یو ټفیزه سطر دې مات نظر دې مات شه دغه راپورې ور دې مات شه منګی دې پاس په ګودر مات شه د پیزوانه ډنډر دې مات شه چې د زرګر په دوکان دواړه یو ځای شونه ډېره مننه ډېره مننه